او دا سپیشل ریمون نه دو صحیح نه نه دو صحیح دی لوډینګ نه پر صحیح دی ملنګ وسوز لګیا دی ها علاقه هر دی کبیر بھائی ته السلام علیکم کبیر بھائی او شیورورا ملنګ دغه لګیا دی خپل ورکشاپ کې یو ګوډی دا بریک واشلی لیکوی دا سمئی لګیا دی پوښوی پاډا کې پیاي لیکو ته کې ورورا کسوی خو نه شي او ټولو ته مې دا سلام ملنګ خوس ملګری دې سوق په بار دی ورته سلام سپیشل پیش کا طولو تا پیش که خود چی خواستی سوکوی؟ بس طول میران دوستان دی چی سوک دا گوری بوش بی طول دی مجروعه دی و دا پایا ریدی شو با سعید پا ریدی شو بکل ریدی شو ملنگو سازه ملنگو نا دا پا پایا که بلا پایا وی نا درم ده ها نا نا خیلی ماما چی تلار بیسا؟ مول بزار نانجانو کیا چون که نا چی تلار بی؟ نانجانو نانجانو سوال ها ماما تا پا کسا وی او راغله دلته اډه کې موږ سنو سه پخپله به سره اوس خبري وکي او دا شای مات کړه او دا می وته نوې راوړو او ملنګ اوس خپلګیا دی او دا به وته فټ کړي نو راټاسي او کته اوس چې ته د کندولی منډولی چې ته ملوي جوړ بلوي نو میرا بونی دا او کې په بیس پټی کې اچو او راست وای شبیر بھائی کنه او بس نور چې کوب دی نو بس نورې سره نشته دا خړ ریتونه دي بس سلامونه ماما او سلامونه ټولو ته ټولو ته میرا دا ډیر مخامخ ته سترګې ځکه نشو غړ وای او بس په ټولو وینم او ناخو سلام علیکم ټولو او ملنګ ته دغه 88 میلیارد د خړ د ملک صاحب دی څه شو د ملک صاحب دی علاوه ملک صاحب خبرې پکې وکړه مجید دی سکو بس مجید دی براون کې لګیاري موږ دی بریک تر اوغو ته بس ټول مسافر ته سلام علاوه ته هم بریک خراب دی که څه مالا خو بس موسم داسې و اوس خو شو ملنګ جوړې دی بریکونو سپیشالیست دی او دغه څه دی دا له بل رول حالت او درالته پوټو صحیح دی دل ما ته خو کبیره شو نه له شو زوړ باندې سکرین وګورې چې دا ګوډي کې ولګه او په سیټ بورډ باندې چاته څوک دی نو ما خلاص بس لایو دی لګیاله کنه ګوري کنه کبیره ها یا او ایره شو ده نه خبر زه आवाज نه اورم او زبو زبو دی اما دته اوس ګرانو تا اوري سیرا با تو ګوري دنیا دی اوري دنیا خان به په دنیا څه کومه نو موجه ګره لری شمړه اسه ټوکوي ها دا د ملک صاحب ګوره ده دو ګوره ده نه اټا یدم بریک کی سلانجا ده پوښوي دا د بریکونو سپیشالیست ملنګ استاد پوښوي په اړه کی یو دی خیر اسره ارون دی ویلور دی خراوتی کی پوسیتا خستا موسم ده دویری زباران و شونن ده غلمی را خطل خخستا او نا او صحیح شو نا دیتیم که دو سکریم که لجا غایی نا میر پلایی دو طرف دو صحیح او دا غا کلی او گوری ها گیر چا پیرا ها دا گیر چا پیر رو دی تکشین اسمان ده خیر اترا پیر په غرونو را ده او را ده بارانونه او غلې وری ګیرا او ته چی ته لوړې لګا زر اوسم دوه تل کون درته دی بری بده ها پنګری سلام علیکم کبیر لوړو ما تر پورو دا غد لوړو ها سی ای خواه ماما نورا خوراره باز بسا سکه من خواه سلی بگاب شا گوما نوری برد کین دوی سره بایی تو رو بیو بایی وقتی را گلی ویجا مداغا پاکی خوشون هسته ها قبرونه که ناسته ایوب خټک سلام السلام علیکم ټول و علیکم سلام سید علی ارون رشید اجمل خټک عمر یا خیل کیټی کې انور زیب کبیر خان زمان خان ایچ اس خان خټک اختر جان سلامونه ټولو ته شاکی خان والسلام ټو آل اینڈ ملنګ وعلیکم السلام هلکه ګوړه خوڅ کېږي کې کومو دا به م سوزه کې پویا یې ویلوړه اوس کېدو ماما تا سره خپل ګوړي غام شو
نه نه آقا دابو بیا دابو آقا بکلک پر پشلی ابرو دو نگیر که بیفتاد بریکایل بابا کی باز بل دبی را ولا بل را ولا بل را ولا بل را ولا سیدا دست خوش سلامونه اپنا خان بریکل بگی کام دی بریکل نه ما یه گورا ری کام نه حالا کام دی کنه عمر خان سلام تو آل و علیکم السلام علیکم سید سی صاحب ده بریکایل ورا شو کنه دک شو پیڑا لو شو آقا برابر ایچ خان خطک سی سلام دادا سنگی ٹھیک یورو را ایمی خان سلام کزن وعلیکم السلام کزن سنگی ٹھیکی کنا با پیڈل دیر نارم دیر را بس آو تا نبی او باسا کنا سیداری طولو تا سلامونا وعلیکم السلام سیداری رو را خی سنگی ٹھیکی وخشتی ریجی بس داگا کل وطن در رو را دی کیو اگوڑی کم لشکار کهو سنگه چلی باش تیکی اداغا ده مزدیگار از آن پا کشون بشو خواه مزدیگار از آن ده No, no, no.